بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دا قدر ور عزتمندو دا اولاد دا تربیه پر رابطه بانی مسئولیتون مو مختلف طریقو سر روان کردی دی چیلوی او غوارو چی دغه خپل اولاد پداسی و فضا کی را لوی کو چی آغاز منگ استاسو دا پارا دا من دا طولن دا پارا دا جامعه دا پارا دا دی ربری دلی و کردی دلی ملت د دردونو د دوا د پاره موږ تاسو ته په لاس راشي او دغه دردونو دوام وشي. نننۍ موضوع کې د اولاد د تعلیم په رابطه باندې چې دې ته تربیه العقلیه وایي بحث کوو. دا هم ډیره زیاته اړینه ده چې زموږ بچي ډیر زیات په دې ټولنه جامعه کې اسم تعلیم ته شاده خلک تعلیم ډیر نه خوښوي. په لرو پرتو علاقو کې موږ ګورو چې مکتبونه نشته دي او کیم هغه ته رسیدګي ګرانه ده د حالاتو وجه یا په کې داسې معلمین دي چې هغه معلمین خپل مسؤلیت نه ادا کوي. نو دلته نه یوازې دا چې زمونږ د مور و پلار مسؤلیت دی بلکې د ټولنې د هر چا ټولنه چې دغلته جوړه ده د هر چا چې هلته واک و اختیار دی دا د هغې ټولو مسؤلیت دی چې دغه بچي د تعلیم ته هغې ته زمینه مساعده شي د هغې ته د تعلیم لاره خلاصه شي هغې ته تعلیم ورکړی شي. تعلیم د ټولو حق دی. دا عقلي تربیه د ماشوم فکر جوړول په علوم شرعیه او په علوم عصریه باندې هغه سنبالول دا د ټولنې ضرورت دی او ډیر زیات اهمترین مسؤلیت ګڼل شوی دی. لکه څنګه چې تربیه ایمانی باندې موږ بحث وکړو چې دا ایمانی تربیه ته ضرورت لري دغه ایمانی تربیه په تعلیم حاصلیږي. خلقی او اخلاقی تربیه ته ضرورت لري هغه په تعلیم حاصلیږي. جسمی تربیه ته ضرورت لري هغه په تعلیم حاصلیږي. تعلیم اساس دی. تعلیم هغه سیس دی چې هغه د انسان انسانیت قوي کوي د هغه ټولنه کې قدر او عزت پیدا کوي. کنن موږ اولاد ته د تعلیم زمینه مساعده نکو په یو نوم او په بل نوم باندې په یوه بهانه او په بله بهانه باندې بچی د خپل تعلیمي مسیر نه جدا کو منحرف کو وایړو هغه ته داسې فضا جوړه کړو چې هغې دې پکې سبق ونه وایي آزاد دې وګرځي د هغې په سبق باندې هغې د سبق هغه زمینه سازي چې زموږ د ټولو مسؤلیت دی هغه ونه کړو. نو تاسو په دې یقین وکړئ چې موږ به په ډېر لوی بحران سره مخ شو. دا ټولنه جامعه د افغانانو دا به نور هم د ذلت سره مخ شي تباه و برباد بشي او دارنګي ولی زکه دی به د دوست و دشمن فرق نشي کولای دی به د خاو بد فرق نشي کولای دی به د اسلام او کفر فرق نشي کولای. نو هغه څه چې موږ د دې ټولو ناخوالو نه خلاصي او د ټولو بدبختۍ ته د انجام او پای ټکی دی هغه د بچو تعلیم دی. تعلیم یوازې دا نه چې د بچي بلکې تعلیم زموږ د ټولو حق دی. که زموږ ټولنه کې واړه دي که زاړه دي ځوانان دي که هغه هلکان دي زنانه دي د ټولو لپاره تعلیم شته دی. تعلیم شریعت کې خودل شوی دی او باید مونږه دې ته متوجه اوسیږو خو په خپلو شرایطو او ضوابطو سره د هر چا دپاره تعلیم خودل شوی دی. دا چې ایمانی تربیه د هغه تأسیس جوړوي د هغه عقیده جوړوي جسمی تربیه د هغه بدن جوړوي او اخلاقی تربیه د ماشوم د هغه اخلاق برابروي نو عقلی تربیه هغه تربیه ده چې د یو مثقف او معلم او متعلم انسان جوړوي. دا چې موږ هر یوې مرحلې ته د ماشوم وګورو که د هغه د ایمان په تربیه سنبالې او د هغه په زړه کې د ایمان خبرې اچوې نو هم تعلیم ته ضرورت لري. نو د دې وجې نه په موږ ټولو باندې لازمي ده چې د دې د تعلیم فکر وکړو. زموږ دین د تعلیم دین دی. زموږ دین هغه دین دی چې موږ یې دې ته مکلف کړي یو پلاران او مربیینو ته لوی مسؤلیت ورکړی د تعلیم او تربیې. زمون دین شروع شوی په تعلیم باندې دی. د رسول الله صلی الله علیه و سلم د غار حراء اولنی آیاتونه په تعلیم سره راغلي. علما وای چې د اسلام دین شروع په لوس سره شوی دا اقرا اولو له لستل د دې لستل په څه شي کیږي دا ټول شیان د دې سره تړلي. اولنی الهی وحی په هغه باندې د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام خلو خوځیدلې د مبارکه هغه د اقرا کلمه اقرا قرا یقرا اقرا امر دی لستلو ته وای ولوله د اسلام د دین اولین پیغام او اولین امر د اوامر الهیونه هغه په لیک لوس باندې
او د دې وجنه علما لیکي چې تعلیم لیک لوس د دار چا حق دی او دا د اسلامي تعلیماتو سره تړلې ده. دا د څوک نه وای چې مسلمانانو کې یا په اسلام کې د تعلیم خلاف کی نه د اسلامي تعلیماتو په اولنی پړاو کې تعلیم او تربیه ده. د رسول الله بعثت دا هغه د پیغمبرۍ د لیږلو مقصد تعلیم او تربیه ده. ولقد بعثنا في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ما چې کوم پیغمبر په دې غاميانو کې را لېږلې دي داغه د منصب رسالت اساسي کارونه سدي هغه تعلیم دې د کتاب د قران خودنه ده د قران کریم درس او تدریس او مدارسه ده داغه پوها ده او په داغه نرسته داغه تربیه ده ويزكيهم تزکیا تربیه نو تعلیم او تربیه دواړه سره تړل شوی مسائل دي یو بل سره لازم او ملزم دي. تعلیم بدون تربیه ایس تعلیم نه شه تربیه پکې نه یو تش تعلیم دي او تربیه به تعلیم راتللی نشي. د تعلیم هدف ثمره هغه بهترینه تربیه ده. نو د اقرا په کلمې سره الهی وحی راتګ دنیا ته او په شروع کې دغه پیغام دی چې دا دین د خودلو دین دی دا دین د لوستلو دین دی دا د تعلیم او تعلم سلسله ده. په دې کې نه وړوکی معلوم دی او نه غاټ نه نر او نه ښځه ټول باید دغه زده کړه وکړي پوهه حاصله کړي. الله فرمایي قل هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون. د علم والا د علم او جاهلان آیا برابر دي؟ نه په فضیلت کې برابر دي نه په مسؤلیت کې برابر دي. دې مسؤلیتونه فرقې دي دې فضیلتونه فرقې. نبی علیه الصلاة والسلام خپل نبی ته د زیادت سوال کړی دی چې ته د علم د زیادت سوال کوه د دنیا د زیادت سوال نه دی کړی. وقل رب زدنی علما. الله زما علم او پوهه زیاته کړي. یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. الله مؤمن ته اوچت شان ورکړی دی علماو پکې ډېرې لویې درجې دي. نون والقلم وما يسترون. قلم او لیکل دغه ټول نصوص او آیاتونه راغونډ کا او ته وګوره تا ته به پته ولګیږي چې تعلیم او تعلم ډیر ضروری دی. نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې د کومې ټولنې لپاره مبعوث و د صحابه کرامو د ده ملګري هغه امیین و. ولقد بعثنا فی الامیین. امی ام ته منصوب دی. ام ویلی کیږي مور ته، یعنی هغه خلق چې د مور نه را پیدا شوي او تعلیم او تعلم یې نه لره زده کړه نه لرله لیک لوس باندې نه پوهېدل هغې خلکو ته تللی و. ولقد بعثنا فی الامیین رسولا منهم. د څه دپاره؟ یتلو علیهم آیاتنا. زمونږ آیاتونه په هغوی لیکو. دې ته لیک لوس ورښوده. ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. دغه ګڼ فضایل ترغیبات د قرآن و سنت د علم او د تعلیم او تعلم د حاصلولو لپاره هم د دې لپاره و چې د اسلام د مقدس دین په تعلیماتو کې تعلیم ځای په ځای شوی دی. زده کړه لیک لوس یادول پوهه دا پکې لازمي شوې ده. که د رسول الله صلی الله علیه وسلم زرین و اقوالو ته وګورو د علم د حاصلولو پکې څومره فضایل دي. صحیح مسلم روایت د ابو هريره رضی الله عنه په روایت سره فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه. څوک چې په یوه لاره د علم باندې روان شي الله به په دغه لاره باندې ده ته د جنت لاره اسانه کړي. ځکه د علم په لاره کې چې ځي نو د جنت لارې به درته پکې معلومیږي. ته چې علم کې علم زده کې نو تا ته د جنت لارې معلومیږي نو په لارو باندې به ځي جنت ته به ورسېږي. الله ورته جنت لاره اسانه کړي دا په علم او عمل سره. روایت د ترمذی کې راځي نبی علیه السلام فرمایي الدنیا ملعونه ملعون ما فيها الا ذکر الله وما والاه عالما او متعلما. دا دنیا ټوله لعنتي ده او څه شي پکې دي هغه لعنتیان دي مگر هغه چې د الله ذکر دی او هغه چې د ماوالاو د الله تابعدار دی او عالم او متعلم. په کافرانو الله څه کوي؟ په جاهلانو باندې الله څه کوي؟ بل ځای کې فرمایي فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم.
دیو عالم فضیلت پا عابد جاہل باندی چه عبادت کی جاہل لے دسی فضیلت دے دا عالم لکس ما فضیلت چستا چه پا ادنا کس باندی دی نبی علیہ السلام فرمائی ان اللہ و ملائکتہ اہل السماوات والارض یقیناً اللہ و ملائکی دا اللہ و سماوات و دزمک والا خلق حتی نملتا فی جحرها میگے پخپل سڑکی و حتی الحوتا و میا پوبوکی لیسلون علی معلم الناس الخیر دعا گانی کئی دا خیر و دا رحمت و دا برکت اغا چاہتا چاہ خلق تا تعلیم دا خیر و کئی معلم تا دعا گانی کئی دا دون لی منصب دے لوی مقام دے دا علم حاصل اول علم زدک اول حتی چید انسان دا پار مر نرست دا زخیر دا پا حدیث دا مسلم سرا نبی علیہ السلام فرمائی زامات ابن آدم ان قطع عملوهو یو سڑے چی مرشی دا اگر ٹولا مال ودریگی الا من ثلاث مگر دری عمل دا سیدی چی دا اگر پس دا مرنم دا تسواب رسیگی صدقت ان جاریہ دا بدل من ثلاث صدقہ جاریہ پریخی دا اخپل مرن رست دا سیو خیرات او صدقے کڑی چی خلق دی استفادہ کی لارے جوڑ کردے دا پولی جوڑ کردے دے جماعت جوڑ کردے دے مدرسے جوڑ کردے دا او یا علم او علمی انتفعو بی علم دے چیداغی نخلق فیدہ اخلی کتابو نے لکی لی دی شاگردان پریخی دی او ولدن صالح ولدن صالح یا انی کمل و صالح اولاد پریخی دے یدو لہو چیدہ تا دعا کی اگا صالح بچے چیاغا مورو پلار تا دعا کی نن خواجبہ حالات دے زان تا سوک دعا نکی نمورو پلار تا بس دعا ہوئی دی ارشاداتو پا ساس باندی مسلمانانو دو صحابہ اکرامو دو زمانی ندا سی راو اخلا صحابہ تابعین تب تابعینو دا سی خیر القرون دی علمون تے لاسوا چو علم خور کو دلی کلوس دا پارا مدرسی وی دا درس و تدریس دا پارا مدرسی و خونی وی یواز اسلام و چد دی خپلو اتباعو تا دا تعلیم عمر کرے و وغی کی تعلیم مقابل کی وی عرفا کی اغوا کی علم نو یو مستشرق دے ہولندی اغلی کی وی پا اندلس کی پا اغوا کی ٹول اندلس والا علماء و آمی پا کی نو او پا مقابل کی پا عرفا کی وی یو کس نیم دا سی پا پیدا شو پا قسینو کی علماء کی چا اغوا لیک لس لر نور نپوی دل علماء علم دا پا مسلمانانو کی مسلمانانو چی کلا علم تا شاکرانو زلت پر آغے او اغی خلقو علم واغستو تحقیقاتی وکو چیڑنی وکڑی دنیا دا خدا دا سی حالاتو تا ورسیدل چنن گوری دنلی تا اختراگانی وکڑی حال دا چی دا اول طول دا مسلمانانو لاسکی چی مسلمانانو خپل دین پر خستو دینی تعالیمی پر خستل دنیوی علمونا او داغی زدکڑی ریاضی هندسه الجبر فیزیک دا ټول مسلمانانو ایجاد کړی دی اسلام دین دا نه دی یوازې چې فقط جماعت او مدرسه کې نه وابتغی فی ما آتاک الله الدار الاخره ولا تنس نصیبک من الدنیا آخرت طلب هم کوه او د دنیا ګوره برخه دې پرې نه دی اسلام کې دین او دنیا دواړه شته دنیوي علوم حاصلول او دارنګي شرعي علوم حاصلول انجنر جوڑی دل ڈاکٹر جوڑی دل حقوق دان جوڑی دل اقتصاد پو جوڑی دل دیتا دا مسلمانانو ضرورت دی دا ٹول اسلام کشتا دانا دا چھ پقت یو سڑے دی کینی قرآن و سنت تفسیر و حدیث و فقہ و دا دیاد کی نا دا اسلام دین دا سیو شامل و کامل دین دی چھ دی ٹول و علوم تا مسلمانان حد سئی چھ مسلمانانو پتاسو کی دی بہترین سیاست دانوی پتاسو کی دی بہترین سینس دانوی پتاسو کی دی بہترین طبیب و ڈاکٹر وی بہترین انجنر دیوی اقتصاد پو دیوی چاگا اختراعات وکی آغا تجربی وکی او چیڑنی وکی او دیر چا لاستر آوری اللہ مسلمانان تدا واسو طاقت ور کرے دی دا خودنی و تا کرے دا او ہر چا دا قرآن کریم او پا نبیوی رشاداتو کشتا بلکہ اسلام پا خپلو اتباعو باندی طلب دا علم شرعی فرض کرے دی لگا حدیث ابن ماجی دانا سردینو پر روایت سرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی طلب العلم فریضتن علی کل مسلم
دیکی مسلمتین نشته بازی خلق مسلمتین وای زکا مسلمان اطلاق په دواړو باندې کی په نر او خزا لکه نور ډیر نصوص د سشتری شپای کی نر یاد شوی د خزا به کی شامل ده نو ځانه بازی خلق په کی وای کل مسلم و مسلمتین لفظ د مسلم دا په حدیث کې عام دی نر او خزی ټولو ته یو شان شامل ده تبرانی کی روایت دی د علقمه ابن وقاص پر روایت سره عن ابیه عن جده وای خطب رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات اومین رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ خطبه و فرمایله مسلمانان دې ته توجیه کړی چې تاسو دین زده کړئ او دین فهم حاصل کړئ او امر یې وکړ چې ولې تاسې ما بالو اقوام لا یفقهون جیرانهم ولا یعلمونهم ولا یعظونهم ولا یامرونهم ولا ینهونهم ولې خپل ګاونډین خپل کلي کور کې داسې نه کوئ چې تاسو یو بل ته تعلیم ورکوي واعظ نصیحت وکوي امر بالمعروف و نهی عن المنکر وکوي او بیا یې وویله وما بال اقوام لا یتعلمون من جیرانهم ولې بعضې داسې خلک دي چې هغه د علم نه بې برخه دي د خپلو ګاونډیانو نه او د خپلو خپلوانو نه او د مسجد نه او دارنګې د مکتب نه استفاده نه کوي باید دا کار وکړی شي او کنی بیا اخر د حدیث کرا وعاجلنهم العقوبه زبع سزا ورکم الله حتى غسوچ علم پټی او چاته نه خید هغه سزا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود لري دا یو طرف ته امر کوي چې تعلیم زده کی بل طرف ته فرمایي من کتم علما ينفع الله بالناس في امر الدين الجمه الله يوم القيامه بلجام من نار یو سړی علم پټ کی شرعی چې د خلکو ضرورت دی ورته د دې نه ښکارا کوي دنیا د وجنه آیا د بل سو وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الله به ورځ قیامت کې خله کی ته د ور واګ ورته ور واچي واګ لکه څنګه چې استا چول کی نو د دې نه معلومه شو چې طلب د علم په نظر او په فکر او مفکوره د مسلمانانو کې د اسلام کې فرض دی پر مسلمان زرانه او ناری نه باندې حتی چې څوک نه حاصلې هغه ته تهدید دی په عقوبت او عذاب باندې لکه څنګه چې هغه سوچ پټي هغه ته سزا ده په ورځ قیامت باندې نو دا ټول په دې دلیل دی چې اسلام داسې دین دی چې هغه دین د تعلیم او د تعلم دین دی او دا یې واجب کړی او لازم کړی دی په خپلو اتباعو باندې په ټولو اتباعو باندې دا لازم کړی دی چې تاسو به علم حاصلوئ تاریخ ته که موږ وګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم اولین سفیر مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې کله مدینې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیږو نو هغه ته یې وویله ته به داعی او معلم ځې دعوت به کوې او خلکو ته به دین ښیې دا اولین سفیر و معاذ رضی الله عنه یمن ته ولیږو جعفر ابن ابي طالب چې کله حبشې ته لاړ دغه ټول معلمین و مربیین و هغې د تعلیم سلسله روانه کړې وه معاذ او علی دواړه لیږي یمن ته ورته وایي یسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا خلکو باندې اسانیې کوئ سختي مه کوئ خلکو ته د دین نه زیری ورکوئ او د دین نه نفرت مه پیدا کوئ د خلکو په زړونو کې او تاسې اختلاف په خبره کې مه کوئ بلکې اتفاق ساتئ دارنګې یو څه صحابه کرام د اهل صوفی والاو په مسجد نبوي کې چې دا د صحابه کرامو مدرسه وه هغې د تعلیم او تعلم او د کتابت او لیکلو دپاره خاص کړي و هلته به ناست و لیکل به یې کول قرآن به یې زده کوو خط به یې زده کوو دارنګې د بدر په جنګ کې چې کله قریش ونیول شو نو د کوم یو کس چې لیک او لوس دو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د صحابه کرامو بچي ورکړه چې دوی ته خط ښیوئ دا ستاسو جرمانه ده دوی ته به تعلیم ورکوئ د خط دارنګي صحابه کرام مکلف کو چې تاسو د دنیا والا وغه جب زده کی چې هغه باندې مونږ دعوت ورکو خلکو ته عبرانی فارسی د دې زده کولو لپاره صحابه معلوم کړل هغه وخت سره د تعلیم لپاره مراکز فقط جمعهتونه او مدرسې نه وي مساجد په وخت کې د دې لپاره استعمال دل چې هغه کې د تعلیم او تعلم وي خلکو ته اولینه مدرسه د اسلام مسجد نبوي صحابه کرام وبکه تعلیم حاصلو تعلم حاصلو دغه عظیم الشان صحابه کرام چې ټول دنیا ته د اسلام دین رسول دي دا دغه مدرسې شاګردانو عبد الله ابن عباس عبد الله ابن عمر عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنهم اجمعین
کشران صحابه کرامو عبد الله بن عباس رضی الله عنه په حق لرازی کشر صحابی رسول الله د ترزو دا حدیث د زکولو د پاره بعد انصار او د مهاجرینو دروازو لورته د احترام د وجه نبی استاد دروازه م نه هله ترڅو چې په خپل راووت چاته بوختنه وکړه چې من ال تعذ العلم دا دون لوی عظیم الشان علم دی په سبانه حاصل کو عبد الله بن عباس ورته ویل بلسان سؤول وقلب عقول سوال کون کی جب ملرلا او دارنگی پو حضر ملر گرزیدل ما دارنگی دو صحابو کورونو تلد مجلسونو تتل مو علم مزد کرد و حتی چی دی اسلام تعلیمی مفت گرزو لید یا قومی لا اسألوکم علی مالنی نجدی لالالله معلم باندی لازمی دا چی دی دین تعلیم ورکی دا با مفت ورکی خو البت عددی دا پارا چی خپل ضرورتونا پورا کنو خرکو لپکار دیشی دا اغد پارا دا سی اسا بندوبسو کی چاگا دی تعلیم و دعوت توزگاری مشروع تفریق و دعات والمعلمین چاگا فارغش دخپل اهل و عیال لپارا نفقم لازمی دا کواسی خپل کیگی تجارت وغیره کئی او سوا خوباسی بیاد تعلیم لپارا نو بیم سیده او کاغا نینو خرکو تا بی پکار دیشی سور کی عبدالله مسعود رضی اللہ عنہ ناو دارنگی دا سفیان سورینا نقل لی وی ددری شعانو لابودی دا خلقو دا پارا یو امیر یحکمو بینهم یو امیر پکار دی شدی منز کی پیسه لی کن کچیت امیر نی دا خلقو منز کی نو لاکلا بعضو مبازا بعضی ببعضی اخری او بل دارنگی ولابود دلی ناسی من شرائل مساحفی و بیعنها اغستل خرسول دا مساحفو دا پکار دی چی موجود بی بازار کی کچیت نی دا خلقو سبا دا اللہ کتاب ختم شی ولابود دلی ناسی من معلم یعلم اولادهم خلقو تا لازمی دا چه معلمو نیسی دخپل اولاد دا پارا چایتا تعلیم دا دین ورکی او آغی تا یو تسو تا نفقم برابر یو سخرچم ورکی دا دا اسلامی تعلیماتو جز دیو برخد نو دا دیو جنا پا دیب عظیم فریزه کی چه دا دا تعلیم و دا تعلم فریزه دا باید من دا سی ونو کو چه خپل زان تی شاعتکو خپل اولاد تی شاعتکو پا یو تسو بانو باندی اولاد دا سبق نو باسو بلکه نور بانی دسی جوڑی که چه اولاد من سبق ہوئی او علم داسی علم ہو که چه آغا دینیوی او دنیاوی داکٹر دیوی خو مسلمان دیوی انجنر دیوی مسلمان دیوی دوالا پا پکیوی او بیا داغ دنیاوی چه سمر علوم دی دا دی پا حاصل اولو کسی مشکل نشتا خوچ فهم او علم خوال ری کن بیا ترتیب بانی سره باید زام پوی چه کم یو علم اول که شروش دا چه بچه د دریو کالو شیو خبر شروع شی خبرو کی راشی نو اول تعلیم و تا د څور کول پکار دی د کلمې طیبه او دارنګي و تا د الله نمونه ور خود لګ لګ بیا چې کله لګ غټ شي خبرې مات کی نو بیا و تا د لفظي مانځول پکار دی مونږ ته د کول پکار دی سند تمیز ته چې ورسیږي نو د قران کریم ناظره سپاره ورته ور کی ناظره شروع کی بیا چلے غرشینو دا نبی علیہ السلام دا سیرت قصی ورطاو شیزا کپا وڑو کوالی کی پا دا غا عمر دا تمیز کی معشومان قصی دیر زیادی خوخی او بیا آہستا آہستا و تا آغا اساسی دا دین مسائل دا و داس مسائل دا منز مسائل دا غی فرض و واجب و سنت و مستحب داور خودل شی او دا دیتا عدب دے عدب و تاور کا تلاوت دا قرآن کریم و ناظر دا قرآن کریم پی اوایا قاری سرے کی نوان بہترین قاری سرے چی آغا صحیح قرآن ور تزدہ کی دا چی درو کٹوالی نسزده کی داغی اهمیت زیادوی علماء لیکی الحفظو فی صغری کن نقش علی الحجر پا بڑو کوالی باندی حفظ دا سی دے لکه سره چی پا گٹا کی خطو لیکی نورانی گی نو دیو جنا علماء با پا بڑو کوالی باندی ما شمان وانی حفظ کو حفظ دا قرآن پا بڑو کوالی کی پی وکا دا حفظ برکت دای چی بے پا نور و طول علومو کی آغا تکڑی او بل دا دے چی پا دی وقت دا تازی ذهن تازی حفظ خکولیش دماغ تنکی اخلی نو علماء و بچو بانے حفظ کو یوازی حفظ دا قرآن نا بلکی احادیث پی حفظ کول متون پی حفظ کول متون دا کتابونو دا اصولو دا اصول فقه اصول حدیثو دارنگی مختصرات او بیا پا دی مناسبت کی یوازی دانے دی چی تعلیم دا نارینو دا پارا بلکی علم دا طولو دا پارا دی دا دین نا ضروری مسائل با طول زدہ کی یوی مرحلی نا بلی مرحلی پوری بدا سی زی ضروری علوم بزده کئی یو خدا دا چه خزا دا سری گوندی طول تکالیف شرعیه احکام شرعیه پاغی باندی لازم دی دا دیو جناع علماء و فقهاء
سلفن او خلفن په دې اجماع کړی دا چې تعلیم دا هغه امورو چې هغه په دین کې لازمی دي دا هغه په هر مسلمان باندې نر او ښځه باندې فرض عین دی ضروری علوم څه شی دي هر عبادت چې مسلمان باندې لازمی دی دا هغه عبادت په رابطه باندې منځ دی روژه د زکات دی حج دی کلمه طیبه د هغې غوښتنې دي د مسلمانۍ هغه ابتدایي مسایل دي ضروري چې د سړي د زده نه کافر کیږي پې د ضروري علم زده کړه په هر نر او ښځه باندې فرض ده ځکه یو خو ښځه په سړي سره په تکالیف شرعیو کې ملګرې ده بل دا دی چې د آخرت په جزا او سزا کې ورسره ملګرې ده جنت او دوزخ کې نو دا چې زنانه د سړي سره په تکالیف شرعیو کې دا برابره ده مونځ روژه زکات حج عدل احسان بیع او شرا امر بالمعروف نهی عن المنکر نو په کار دا ده چې دا هم پکې شامل شي هغې ته هم دا وښودل شي خو په خپلو شرایطو سره دا نه چې مختلط تعلیم او بی حجاب او د فساد دپاره من شوي نه د هغې دپاره خاص ځایونه په کار دي په هغې کې هغې ته تعلیم ورکول په کار دي ځکه چې د انسانانو لوی قشر هغه خو زرالم تشکیلوي بلکې مخې ته خو به هغه زیاتیږي د هغې عدد د حدیث د پیشنګویي مطابق نو هغې ته به علم څوک رسوي دا هغې هغه خاص مسائل دي په شریعت کې هغه باید زنانه په هغې باندې ځان پوهېږي نو داسې طریقې سره وکړی شي چې نه سیخ وسوځي نه کباب علم وکړي خو په علم کې داسې طریقه سره علم وشي چې د هغې هغه عفت او عزت او پاکدامني محفوظه پاتې شي علم د ټولو دپاره لازمي دی د دغې علم حاصلولو فواید زموږ دپاره په دې کې ګټه دا ده چې زموږ بچي به زموږ اول به خپل ځان اصلاح کوشش وکړي ځکه په علم سره په ځان کې د سړي اصلاح راځي او بیا به د ټولې دنیا د امت فکر ورسره پیدا شي که چېرته علم په ټولنه کې ختم شي تعلیم نه وي د زنانو تعلیم او دارنګې د نارینهو تعلیم بیا به د دین ډېر مسائل خلکو باندې پټ پاتې شي صحابیات برادلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دین زده کوو اسماء بنت یزید ابن سکن رضی الله عنها په رابطه راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله ویلیا رسول الله د زنانو په نمایندګۍ د تراغلی او به وفرمایل ان الله بعثک الی الرجال والنساء الله خو ته سړو ښځو یو شان ته لیږلی مونږ په تا ایمان راوړو ستا تابعداري موکړه مونږ زنانه بندې پاتې په کورونو کې سړي تا ته حاضریږي او د تا نه علم اوري نو زموږ دپاره یوه ورځ خاص کړه یا رسول الله چې مونږ راځو د تا نه پکې علم زده کوو رسول الله صلی الله علیه وسلم با په وعظ او نصیحت کې مغې ته خاص وخت ورکوو تعلیم او علم به د هغه د بیبیانو نه به د هغه د کورونو نه به زده کوو دارنګې نبی علیه الصلات والسلام فرمایي من کانه ثلاث بنات او ثلاث اخوات او بنتان او اختان د چا چې درې لورګانې یا درې خویندې یا دوه لورګانې یا دوه خویندې فأدبهن واحسن الیهن وزوجهن فله الجنه د ترمذی روایت دی او دارنګې ابو داود کې مشتل حدیث د ابو داود دی وایي د چا چې دوه یا درې لورګانې یا خویندې فأدبهن ایته صحیح ادب ورکړه د ادب د مراد تعلیم او تربیه ده تعلیم یې پرې وکړه او تربیه یې ولا صحیح وکړه واحسن الیهن ښایسته معامله د ژوند یې ورسره وکړه ایته ضرر او تکلیف ورنه کړه وزوجهن او بیې په صحیح شرعي محمدي نکاح سره چا ته ورکړي فله الجنه د جنت او بل روایت کې راځي فعلما فاحسن تعلیما وادبا فاحسن تعدیبا یو سړی په کور کې وینځه د هغې ته تعلیم ورکړو هغې ته ادب ورکړو ښه تعلیم او ښه ادب او بیې ازاده کړه او په نکاح کړه نو هغه دوه اجر دي نو اسلامي شریعت کې دا مسله موجود ده چې تعلیم باید ټول وکړي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې ته تعلیم ورځ خاص کړې وه د بخاري مسلم حدیث کې راځي انصارو زنانه رالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویله اجعل لنا من نفسک یوما ناتفی تعلمنا مما علمك الله مونږ یو ورځ خاص کړه چې راځو تا ته او ته مونږ ته تعلیم راکړې د هغه دین نه چې الله تا ته ښودلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پلانې ورځ باندې راځئ نو بیا رالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته علم بیان وکړو علم یې ورته وښود او دارنګې فتوح البلدان کتاب د بلادري هغې کې لیکلي دي چې ام المؤمنین حفصه بنت عمر ابن خطاب رضی الله عنها هغې په جاهلیت کې خط زده کړی و د یوې ښځې کتابۍ په لاس باندې بیا چې کله نبی علیه الصلاة والسلام وکړه بیا یې ورته وویل چې ته
خپلو ملګرو نورو ته خط وخیوه. نو د دې ټولو نصوصو نه دا معلومیږي چې اسلام امر په تعلیم د نر او ښځې یو شان کړی دی، بس فقط هغه شرایط او اسباب ورته برابر دی، او دواړو حق دا دی چې هغې ته تعلیم ورکړی شي. که چېرته مونږ په دغې مسله کې د شدت نه او د تشدد نه کار اخلو، نو دا بې ځایه تشدد، بلکې د دې دپاره د تعلیم اسباب برابر بل پکار دی. او هغه دا دی چې مختلط بنې د نارینه و سره، د هغې نه و په طرف کې د هغې عرض او شرف او ناموس به محفوظ وي، چې په دې سره د هغې اخلاق فاسد نشي. چې د اخلاق فاسد چې بیا خو تعلیم نشو، لکه نن سبا د تعلیم په ځای باندې بد اخلاقي زده کوي. ولې؟ ځکه مختلط تعلیم کې دا مسائل شته. په کومو ځایونو کې، په کومو ادارو کې، مرکزونو کې چې مختلط تعلیم دی، هلته تعلیم کچم کمزوری ده، ځکه چې دا دواړه جنسونه یو ځای کول داسې دي لکه د یخ او ګرم تار یو ځای، نو هلته به تعلیم پاتې شي، په نورو قصو باندې شروع شي، او چې کله مستقل وي نو هر یو خپل تعلیم سره سروکار وي. په نړۍ کې به دې باندې سرچ شوی دی، پلټنه شوې ده چې کوم محصلینو سره زنانه یو ځای دي په صنفونو کې، د هغې تعلیمي کچه کمزورې ده، د هغې نه چې هغې ځان لري. نو اسلامي اصولو سره، د اسلامي قواعدو مطابق، د اسلامي تعلیماتو مطابق دا فضا جوړول پکار دي. دا نه چې په اسلامي نصوصو دلیل نیسي چې ښځه دې سبق وي، ښځه دې تعلیم وکړي، او بالکل ودی کې خود هغې دپاره شرایط او ضوابط په نظر کې نیول پکار دي. قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها. سوره نور آياتونه ته بيګوره کړ. هغه قواعد عام دي. دا نه چې د تعلیم په مرحله کې بس تر د مکتب او د پوهنتون دروازې پورې چادرې کې زه بیا بالکل هر څه لرې کوه، بس ازادي ده، ډیموکراسي ده، چې څه کې هغه کوه. نه اسلام ګوره دا بیا نه مني سر، او نه اسلام کې دا شته. اسلام به نه بدناموي. اسلام تعلیم ویلې دی په خپلو شرایطو باندې، چې هغه شرایطو کې به د دې عفت او پاک دامنی محفوظه وي. اسلامي احکام به د ستر او پردې نه ماتیږي، بیا تعلیم کوي. او باقي که چېرته دغه خبره نه وي، نو ګوره ډېر نصوص په دې باندې دي چې هغې مختلط تعلیم نشي کولی. نه روا دی، حرام دی، ځکه دې نه مشکلات جوړېږي، پای کې اختلاط راځي.